چی نور د محمد راغے جہان زالے دو چی نور د محمد راغے جہان زالے دو دازما کا اسمان سو چلا مکان زالے دو چی نور د محمد راغے جہان زالے دو چی نور د محمد راغے جہان زالے دو دازما کا اسمان سو چلا مکان زالے دو چی نور د محمد راغے جہان زالے دو چی نور د محمد راغے جہان زالے دو چی نور د محمد راغے دنیا تپ تاجیل نظر در رحمت او شوپ مخلوق در رب جلیل چراغ د ہدایت غار ہر رات جبرائیل چی روڑ شو منسخ تورات زبورو کا انجیل او سردار د شیطانانو پا جڑا شو عزازیل چی دن بمکمل شی محمد او دا خلیل او نازل پا پاک رسول شو دا قرآن پشان دلیل بلور بکڑی خدای دتا یو ټول مخلوق جمیل بلور بکڑی خدای دتا یو ټول مخلوق جمیل بلبل چراغ گل د گلستان زلے دو اللہ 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 چی نور د محمد راغے جہان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو دازما کا اسمان سا چلا مکان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو بلبل چراغ گل تشو تازہ موسم بہار او شو موسم بدل د گل چمن شو ماشاءاللہ نور د کعبے پور تشو پا حکم د غفار فالک کستوری مات شل ټول جہان شلو گلزار چه پور تکڑو حجاب دخکولی مخیر الابرار د سرنت کسرا د محلتی گشوی گزار وی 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 اسمان ملائکو جڑم شالو نکڑل قطار پہزل پتو دل بر عرب عجم شو خوشبودار پہزل پتو دل بر عرب عجم شو خوشبودار دا مخافتا جلو ایرم ایران زلے دو اللہ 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 چی نور د محمد راغے جہان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو دازما کا اسمان سا چلا مکان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو چی نور د محمد راغے جہان زلے دو دنیا د پیدائش چی ارادہ اکڑائے غفور اول نئی پیدا کړو د حضرت نبی پاک نورا وکی د مسلمان دا بیان وورائے ضرور او آدم او حوا نوان موسیٰ نکوہی تورا منور ون قمر ون جنت ڈکو پحور نا اورو نا ابوی نا پیدا وغاری ثورا نظم کانا اسمان جن او انس وورائے رور
یو ستور جلواگر و هاغا نور دا حضورا سبحان اللہ یو ستور جلواگر و هاغا نور دا حضورا یو ستور جلواگر و هاغا نور دا حضورا طه یاسین باندې قرآن زلی دو الله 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 چی نور د محمد راغی جهان زلی دو چی نور د محمد راغی جهان زلی دو دازما آسمان سا چلا مکان زلی دو چی نور د محمد راغی جهان زلی دو چی نور د محمد راغی جهان زلی دو پا عمر دا بلچا اللہ خوڑلے قسم نہ دے راغلی بل نبی داسی عرب و عجم ماشاءاللہ ساولاک نبیانو کے سوک دا سرا سم نہ دے ډیر خولے وہ یوسف خدا سے چشم بدم نہ دے بے شک آدم یہ پلار دے خولد مقدم نہ دے او د بشان پارش باندی چائی قدم نہ دے هم ختم المرسلین لقب دا بلچا گلفم نہ دے خوڑلی داسی بل میخدی پلولا قسم نہ دے خوڑلی داسی بل مخدے پلولا قسم نہ دے خوڑلی داسی بل میخدی پلولا قسم نہ دے ننزاکار یونا دسائل خائن زلی دو اللہ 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 چی نور دا محمد راغی جہان زلی دو چی نور دا محمد راغی جہان زلی دو دازما کاسمان سا چلا مکان زلی دو چی نور دا محمد راغی جہان زلی دو چی نور دا محمد راغی جہان زلی دو